په ګاونډي هیوادونو کې افغان کډوال له اقتصادي ستونزو څخه شکایت لري. دا کډوال چې زیاتره یې په پاکستان هیواد کې دی وایي چې د پاکستان حکومت لخوا ورسره ډیر بد چلند کیږي. افغان کډوال له اسلامي امارت څخه غواړي چې د کډوالو ستونزو د حل لپاره پاکستاني حکومت سره خبرې وکړي او شته ستونزو ته حل لار ومومي. پاکستان کې د افغان کډوالو وضعیت ډیر خراب ده. په ټوله کې د ویزو د تمدید، د کار د نشتون او خصوصا هغه افغانان چې په کوټه، کراچۍ او پېښور کې دي دوی ډېر ځورول کېږي او حتی زندانو ته اچول کېږي. نو افغان حکومت نه یا د کابل ادارې نه دا هیله ده چې هغه افغانان چې په زندانو کې دي د هغو غم وخوړل شي او د هغوی دپاره یو کار وکړل شي. ورته مهال به یو شمېر نور کډوال چې په پاکستان هیواد کې میشت دي وایي چې دوی تر اوسه د کډوالو کمپونو ته نه دي لیږدول شوي او له نامعلوم برخلیک سره مخ دي. خو هغه مهاجر چې د دسمبر د وروستۍ نیټې وروسته په پاکستان هیواد کې پاتې کیږي او دوی قانوني ویزې ونه لري یا دوی د ویزو وخت ختم وي، د پاکستان حکومت د معلوماتو مطابق دوی به تر درې کالو پورې په زندان محکومیږي یا به هم په پاکستان ته بیا راتګ باندې بلیک لیست کیږي. دا د افغان کډوالو یوه لویه ستونزه ده چې دوی ورسره مخامخ دي. ګڼ شمېر افغان کډوال دا شکایت هم کوي چې دوی د یونیسیار د مهاجرینو ادارې ته رسیدلي دي، دوی سره اړیکه نیولې ده خو هغوی له لورې ورته پر ځنډ باندې انټرویوګانې ورکول کېږي یا د دوی رجسټریشن پروسه چې کومه ده دا په ځنډ ترسره کېږي. دغه هغه عمومي د افغان کډوالو ستونزې دي چې اوس دوی ورسره په پاکستان کې مخ دي. د دې تر څنګ ګڼ افغان کډوال د اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي چې دا یوه بله لویه ستونزه ده. له دې سره بیا د کډوالو د ستونزو په اړه په اسلام آباد کې افغان سفارت وایي چې دوی خپلې ټولې هڅې پیل کړي چې له پاکستاني لوري سره خبرې وکړي او د افغان کډوالو پر خوشي کولو کې ورسره مرسته وکړي. په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت او په کراچۍ، کویټه او پېښور کې د افغان جنرال قونسلګری د تل په څیر په پاکستان کې د میشت افغان مهاجرینو او له هېواده د نوي راتلونکو افغان مسافرینو د ستونزو د حل په موخه په دوامداره توګه خپلو هڅو ته دوام ورکوي او له مقابل لوري سره یې ناستې هم کړي چې له پاکستاني لوري ورته ډاډ ورکړل شوی چې په دې برخه کې به مؤثر ګامونه پورته کړي. په اسلام آباد کې افغان سفارت په هلو ځلو په تیرو دوو میاشتو کې تر دا مهاله د 2000 افغان بندیانو له جملې څخه 500 رخصي شوي او د پاتې بندیانو د رخصي کولو لپاره هم هڅې روانې دي. دا بندیان په پاکستان هیواد کې د قانوني اسنادو د نه لرلو په وجه بندیان شوي چې په بندیانو کې د سړیو سربیره ښځې او ماشومان هم شامل دي.